السلام علیکم محترم لیدونکو او مینوالو، زموږ چینل آرکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ یاست. زه عبدالباسط حلیمی ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې موږ د دوهم منزل لپاره کړکۍ او دروازې نصب کړلې، او د لومړي منزل د فرش د سطحې لپاره مو مواد جوړ کړل. اوس راځو په دغه لیکچر کې موږ د لیونګ روم او همداسې نورو اتاقونو لپاره فرنیچر جوړوو. راځئ چې پیل کړو. د هر څه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د زنګ په علامت باندې کلیک کړئ ترڅو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو راورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم، راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. د فرنیچر د جوړولو څخه مخکې لومړی به دغه دویم منزل د فرش سطحې لپاره مواد استعمال کړو. د هغې نه وروسته بیا فرنیچر جوړ کړو. راځو مخکې مو د لومړي منزل لپاره کوم مواد استعمال کړي هغه هم د دویم منزل لپاره استعمالوو. د هر څه نه مخکې لومړی بلته ډبل کلیک وکړو. د هغې نه وروسته بیا راځو پین باکټ باندې کلیک کوو. راځو د دغې اتاق هغه مواد انتخابوو. د دې د انتخابولو لپاره په سمپل پین باندې کلیک کوو. دلته کلیک کوو، دا د مواد انتخاب شو. راځو په ده باندې کلیک او ده باندې کلیک کوو. راځو دلته استعمالوو. د اتاق دپاره هم همدا مواد استعمالوو. د اتاق دپاره هم همدا مواد استعمالوو. دلته کلیک کوو، د اتاق دپاره هم همدا مواد استعمالوو. د هغې نه وروسته راځو اوس دغه دالیز دپاره د دالیز مواد استعمالوو. راځو لومړی سمپل پین باندې کلیک او دا مواد ورته انتخابوو. دا د انتخاب شو. راځو اوس همدغه هم د دالیز او برنډې دپاره استعمالوو. د هغې نه وروسته راځو د تشنابو مواد انتخابوو. سمپل پین باندې کلیک، سمپل پین باندې کلیک. د هغې نه وروسته مواد دا د انتخاب شو، په ده باندې کلیک کوو او د تشنابو دپاره دا مواد استعمالوو. دې دپاره هم همدا مواد استعمالوو. دا دې موږ وکولای شو چې د دوهم منزل د فرش سطحې دپاره هم مواد وکاروو. راځو اوس به فرنیچر جوړ کړو. لومړی به دغه ټول فرنیچر جوړ کړو. د هغې نه وروسته به د دغې چت وپوښو، ځکه که چېرته موږ اوس د دې چتو پوښو بیا موږ نشو کولای چې په اسانۍ سره دلته کمپوننت ځای په ځای کړو او همدارنګه دیوالونو ته کالر ورکړو. نو لومړی راځو دغه لیونګ روم لپاره فرنیچر جوړوو. یو دوه درې څلور، څلور دانې صوفي دي کمپوننت څخه استفاده کوو. موږ مخکې هلته کمپوننت ځای پر ځای کړي. کمپوننټس دا دي، راځو چیر باندې کلیک. دا مختلف قسم چیر ما سره شته دي. دلته راځو دغه باندې کلیک او دلته نصبو. دا بلته منظم دلته نصب کوم. صحیح شو. اوس د دې په سکل کې تغیرات راوړم. ایز د سکل لپاره د سکل کوچنی کوم. صحیح شو. او داسې هم صحیح شو. ارتفاع هم ورته لږ کوچنی کوم. صحیح شو. صحیح شو. منظم همدل دپاره جوړ شو. موف دلته وصلو. موف کنټرول پرس کوم څو دل څخه یو کاپي واخلي. راوړم یې دلته نصبوم. صحیح شو. اوس راځم دا بل کوچ هم سلیکټ کوم او بیا موف د دې څخه یو کاپي اخلم. سو کنټرول پرس کوم. دا کاپي مې ترې واخیستله. اوس راځم دته دوران ورکوم او هلته ځای په ځای کوم. دلته ځای په ځای کوم. کیو دی روټیټ دپاره نوي درجې دا د دوران مو ورته ورکړو.
اوس براشو موف او د دې خبره دلته انتخاب سیف نادي منظم هغه کوچونه دلته ځای په ځای شو. اوس راځو دغه میزونه دلته ځای په ځای کوو. میز به دلته موږ سره یي دا قسم دا میز به صحیح باندې کلیک او دلته ځای په ځای کوو. صحیح شو. اوس راځو سکل کې خو بهتر صحیح ده. موف یو کاپي ترې اخلو. کنټرول پرس کو سو دغه څخه کاپي واخلي او دلته نصب او سیف بیا په باندې کلیک موف کنټرول. اوس راځو د لپاره کیو دی روټیټ د لپاره دته دوران ورکو نوی درجه. اوس موف سیف راځو د زه خبر کاپی اخلو کنټرول پرس کوم او دلته هم زه په ځای کوم. سیف دا دی میزونه مو هم ورته جوړ کړل. اوس راځو د غځي خلیفہ دلته به هم یو میز کیدو او یو ګلدان به هم ورته کیدو. راځو دغه میز به صحیح بود باندې کلیک دا ورته دلته زه په ځای کوم. صحیح شو. ایس د سکل لپاره اتفاقی ورته لږ تغییر وروړم. صحیح شو. اوس راځم ورته یو ګلدان انتخابو. بعد راځم دلته ما سره ګلدان دلته شته. دلته په ګلدان باندې کلیک او وروړم یې دلته نصبوم. صحیح شو. اوس راځم د دې اتاق لپاره یو دانه الماری به هم دلته نصب کوم. راځو د هغې نه وروسته بیرته بیا به راشو دور. دا دې الماری دلته ما سره شته دي په دې باندې کلیک او دلته یې نصبوم. روټیټ نوي درجې یو سل اتیا درجې یو سلاتی ها در جیم دوران ورته ورک. بیا موف د سر وصل دلته وصلو. بیا بداس ورته حرکت ورکو. موف صحیح شو. اوس برا شو د سکل کې به هم لږ تغییر راو. ایس د سکل لپاره صحیح شو. سکل کې مو ورته هم تغییرات راوړل. اوس راځو د دې اتاق دغه فرنیچر خلاص شو. راځو د بل اتاق لپاره. د دې فرنیچر د هغې سره مشابه ده خو یوازې جهت توپیر لري. یو دوه درې او دوه دانې میزونه. راځو د غدري کوشونه ورته انتخابوم. یو دوه درې یو او دوه دا به هم ور سره انتخاب کوم. اوس راځو د ده څخه یو کاپي اخلو. ام د موو دپاره او کنټرول پرس کو سو د ده څخه یو کاپي واخلي. روړمه دلته نصبوم. اوس راځم دا لږ نور هم پورته کوم. ټاپ موف سیف. اوس راځم د دغه د جهت د تغییر دپاره. راځو په ده باندې رایټ کلیک هغې نه وروسته راځو فل الان د هغې نه وروسته ورته ګرین ډایرکشن انتخابوو. یعنی د شین محور په امتداد ماته د ده هغه دغه تغییر کړه ډایرکشن دا د ډایرکشن کې تغییرات راغی.
نو د هغې نه وروسته راځو ام د موو دپاره. داسې اخلو او دلته نصبوو. صحیح، که اوس غواړئ د دې ډایرکشن بل خوا ته تغییر کړي، نو بیا راشئ هلته کلیک، في لالانګ باندې کلیک، کوم ډایرکشن باندې تغییر، اوس بلو، که چېرته زه ورته بلو انتخاب کړم، دا او دا سرچپه کېږي، دا ټول سرچپه شول. نو بیرته بیا راځم، بیا ورته بلو انتخابوم، نو بیرته به راسته شي بلو ډایرکشن. صحیح، یعنی د دې په واسطه کولی شئ تاسو تغییرات راوړئ د دې په ډایرکشن کې. رزو د دې بل اتاق هغه فرنیچر هم همته سره یو شان ده. راځو د څخه یو کاپي ورته اخلو. موف کنټرول پرېس کو، سو د څخه یو کاپي واخلي. راځو دلته نصبو. صحیح شو، اوس راځو دلته به یو الماری دلته هم په دو اتاق کې جوړه کړو. راځو کبورډ دلته موږ سره تیار شته، دلته به دغه یو وړه الماری نصب کړو. د باندې کلیک، دا موږ سره الماری راغله، دا به موف، دلته یې وصلوم. د په سکل کې اوس تغییرات راوړو اس د سکل لپاره. ډېر نه، بس همدومره صحیح ده، ارتفاع به هم صحیح، ارتفاع کې ورته لږ تغییر راوړم ایز د سکل لپاره، ارتفاع هم دومره څه سمه. صحیح شو، دا موږ د لیوینګ روم او د نورو اتاقونو لپاره هغه فرنیچر جوړ کړ. دا و دینن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.